بسم الله الرحمن الرحيم. سما احمد ولنا مرد تو پښتو د ریما سنگري ما او تقریبا 3 سال می گاناو کا صرف دو پروگراما چدا دم کرا وجی پچ کما لا دا پر سکھان منگا 8 مہینے وا گستا ختم ہستی ختم ہست منگا دا وجی پوا گستا اس سکھان دمگا منظوری شویرا دا وجی پی او آگم تبیلا انیسوا زو دم روے ما چدا دمگا حق دے او یواز زمانا دا 500 کسانی کی زو سوا تجی طولو حق دے پرو سکال را کا سکال را تا نمی داوی گی زمانگا جون دا سے لے چی مانگا خوست لکا دمیلس تو اوٹ کری یو او صرف دغا ناما و جامع پاتے دا او سینئر یو نو بیان دا گیلا نکو خونا حق مولے چمتا ملو سی او کہڑے کی هم چار خبر آباد او کنیرا کې هم چار خبر آباد زموږ زور نه لري چا سره خو حق نه پټيږي په کار دا نه چمتا دا شی ملو آیا جی احمد ګل سره کړه ته تاسو ټول ژوند ورکو موسیقۍ لا داسې سشته چې موسیقۍ ستاسو نه واغسته تاسو خو ډېر څه ورکړه پښتو لا ستاسو نه څه وتروړله که هغه راته ووایه نو موږ نه دا وتروړله چې د موږ هومر کله پشا شو او دې اندازې لراو چې موږ اوس بوډاګان شو کمزوري شو خو زړه نه کمزوری کېږي خو دې خلکو موږ زاړه کړو او موږ پکې دا دانه زمانه تېره کړه او 3 کاله 63 سال ما مجلس او زموږ عمر چې دی نو دا 79 دی ما ټول عمر دې گلوکارۍ ته او دې گانې ته او دې تما د خپل ځان بخلې دې موږ ځان وتوقف کړې دې نو بیا چې دا خلک مثال دې ته وګوري او موږ دومره بیان کوو چې زموږ 63 سال نه نه کوو نو حق مو دې چا حق دې ته ملو شي ولې چې موسیقي او داسې شی دې غانا داسې شی دې یو سړی چې سنگر یو پر ریښتیا سره نو هغه حقیقت ته هغه نه پټي موږ ټول عمر دې ته ځان وقف کړې دې ما چې دې په خوا چې پروګرام کول ریډو پاکستان کې مې کړې دې زه تلې اول ریډو پاکستان ته ما هو کې ته ویګان نو هغه نه بعد دو په بحث کې په بحث کې 61 کې ته چکلانې ترسم ما په پروګرام کولو په هغه زمانه کې دا هغه نه وروسته ټي وی جوړ شو او لا تر اوسه لګیم په ټي وی کې لګیم نو بس پکې جوړم شو ګډام شو احمد ګل استاد کدار ته وای اوس تاسو ګزران څنګه دې تاسو ژوند څنګه تیریږي استوګ نم څنګه ده نو ګزران دا غره چې مهلس نه وږي اوس په کار دار چې موږ ته سپیلو شي موږ وو خو زموږ را و خو د ګټ نه دی کمزور یو زړه مو ځوان دی دې بیا موږ لګ دې را گزاره کو او هغه شباب هغه ځواني اغه خو دې شي وکړه چې موږ مثال غانا کولو موږ ته په دنیا نه تاسو شکر الحمدلله دا چې جون کوم تیر کړی دي دا چې جون کوم تیر کړی دي چې شکر نه خلکو خوښ کړی او خلکو ورېدلی.